بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په امیزان ورچوال اسسټنټ باندې زمونږ لیکچر 1 اپلوډ شوی دی. دا پینن لیکچر 2 دی. لیکچر 1 کې موږ ډیر شي خبرې زده کړلې د ای کامرس امیزان ورچوال اسسټنټ او بیا زمونږ کوم ټایپ چې دی د ای کامرس، بیا بی ټو بی، سی ټو سی اینڈ بی ټو سی. دا موږ زده کړلې. که چا نه کتلی دا بر ویډیو کې به لینک راشي، په دې کلیک کړئ او سیده ځان هغې ته ورسوئ، هغه ویډیو ګورئ، بیا لیکچر 2 ګورئ. سیده نو نن به موږ لیکچر 2 شروع کوو. راځئ چې ایکچولی شروع کوو. په لیکچر 2 کې به موږ پیژنو چې امیزان څه دی او بیا د مارکیټ پلیسز څه دي، په دې کې ټایپونه څه دي. صحیح ده. نو اولنۍ خبره دا ده چې امیزان دی څه. امیزان د دنیا د ټول نه غټ ای کامرس ویب سایټ دی. صحیح ده. ای کامرس ویب سایټ ما په لیکچر 1 کې تاسو ته ایکسپلین کړی دی. دا د دنیا د ټول نه غټ ای کامرس ویب سایټ دی چې په دې خلک پروډکټ خرڅوي انډیویجوالي یا ایز ا بزنس. صحیح ده. یا یوازې کسم ارڅه خرڅول شي یا ایز ا بزنس په هم خرڅول شي. یعنی بی ټو بی په هم دی، بزنس ټو بزنس، ان بی ټو سی په هم دی. صحیح ده. یعنی بزنس ټو کسٹمر په هم کول شي. یو غړی په هم اغسته شي، په زرګاو غړی په هم اغسته شي. بس په دې پوه شوې دي زی پورې. امیزان جوړ کړی چا دی؟ د دې سړي نوم دی جی پی زوس. صحیح ده. او دی په 5 جولای 1994 کې دا جوړ کړو. اولنۍ ابتدا د جی پی زوس کړې وه په 5 جولای 1994 کې. د امیزان هډ کوارټر چې دی کنه هغه په واشنگټن ډي سي کې دی. صحیح ده. امیزان اوریجنلی د واشنگټن ډي سي امریکا نه سٹارټ دی. اوس د دې څه حیران کن او ډیر انټرسټینګ فیکټ دا دی کنه. ګورئ د دې د 2020 ګټه څونه وه؟ د دې د 2020 ګټه وه 386 بلین ډالرز. یعنی دا فګر زه شمارولی هم نشم په ډالرو کې چې 38 کروڑ او 60 لاک دی کو داسې راځي که نه. دونه دی په 2020 کې. زما سره 2021 ډیټا لا نشته. 2020 د دې دونه دغه ګټه وه. یعنی پاکستاني فګر لا ماشین په کار دی چې شماري کې دونه په دې کې پیسې ګټل وي. نو تاسو سوچ کوئ چې دې نه تاسو 2% ایز امیزان ورچوال اسسټنټ وګټئ، خو مزې کوئ که نه، بیا بچیان شوئ. صحیح ده. نو دونه دی د 2020 ریونیو وه. اوس به موږ وایو چې امیزان مارکیټ پلیسز څه دي. صحیح ده. How many store of Amazon and where are those stores located؟ ګوره اول به موږ دا پیژنو چې د امیزان سټورونه څونه دي او دا سټورونه دی په کم ځای کې. ایکچولی دا اوس چې دا نن سبا چې د خلک خوشحاله شوي دي پاکستان یې پکې هم ایډ کو که نه. ګورئ نو اول پکې پاکستان نو تاسو په زه لیست ما جوړ کړی دی، په دې کې به تاسو اوس پوه شئ. ډېر شی لیست پکې نور هم دي، نور ملکونه دي هغه پکې انکلوډډ دي، خو دا خو ما تاسو ته صرف د پوهې دپاره جوړ کړی دی. نو دا دې سټورونه دي کم ځای او څونه دي. بیگ ا ورچوال اسسټنټ چې ته ورچوال اسسټنټ جوړیږي که نه، نو ته به د ملک مطابق پروډکټ په دې کې خرڅې. صحیح ده. ځکه چې ته په دې کې مارکیټ د سټورونه ته وپېژنې په هغه یو آر ایل تھرو به ته بیا لکه زه اوس په پاکستان کې شی خرڅوم که نه، نو د پاکستان متعلق به زه پروډکټ ځانه سلیکټ کوم. صحیح ده. زه پې مخکې پوه کوم. then you will go through that country URL and will list your product there. لکه ته په کم ملک کې خرڅې که نه، بیا به د هغه ملک په یو آر ایل باندې ورځي. یعنې څنګه چې د پاکستان یو آر ایل څه دی، په اخره کې موږ د هر یو شي سره ډاټ پی کې لیکو. ډاټ پی کې نو دغه شان د هر ملک په یو آر ایل به بیا ته ځي خپل پروډکټ په لیست کې او هلته به یې خرڅې. صحیح ده. اگزامپل یو آر سیلینګ لیدر جیکټس. ګورئ اگزامپل څه دی. ګوره چې ته اوس لیدر جیکټ خرڅې نو ته به په داسې ملک کې خرڅې چې هلته کې یخي، یعنی چې هغه خلک هغه والي. داسې نه چې ته اوس لیدر جیکټ په داسې ملک کې خرڅې چې هلته یخ نه وي، نو بیا به څوک جیکټ یې خو نه الي که نه، مطلب ستا هسې به تاوان کېږي. لکه د پښتو اگزامپل دی د کم افغانستان. په افغانستان کې څه دي؟ هغه ټوپۍ والې بولقي دي. ټوپۍ والې بولقي صرف په افغانستان کې خرڅېږي که نه. که ته اوس دغه ټوپۍ والې بولقي په امریکا کې یا په یو کې کې یا په کینیډا کې یا په اسټرالیا کې لیست کې، نو هارډلی به دې چېرته یو ګاهک هم نه وي، نور به دې ځان پسې مچبڼک راغستی ناست به هغه مچان هم د ځان نه آنلاین بزنس کې څوک نشي شړلی، نو هغې ته به ناست او خرڅېږي به. نو تاسو به پروډکټ د کنټري متعلق سلیکټ کوئ. اولنۍ خبره ستاسو دا ده چې ورچوال اسسټنټ یې، نو ستا اولنۍ خبره دا ده چې که ته ورچوال اسسټنټ یې او که خپل بزنس منیج کوې په امیزان باندې، نو اولنۍ خبره دا ده چې ته پروډکټ د کنټري متعلق سلیکټ کړي. داسې نه ده چې ټوپۍ والې بولقي په امریکا کې خرڅې نو بیا به خراب وي. صحیح ده. دا خبره بالکل په ذهن کې کېدی. اوس امیزان ورچوال اسسټنټ مارکیټ پلیسز کم ځای کې دي. د دې په باره کې دا لږ مزید انفارمیشن دی. دیو خپل مارکیټ پلیسز په 4 ټایپس کې یا په ګروپس کې دیو تقسیم کړي دي. صحیح ده. هغه کم دي. ګورئ راځئ
اورنۍ څه ده امریکا دی بیا یورپ دی بیا ایشیا دی بیا میډل ایست دی صحیح ده په امریکا کې خو تاسو مو هډ کوارټر په امریکا کې دی نو د امریکا لپاره amazon.com استعمالیږي صحیح ده بیا د کینیډا د لپاره ګوره دا یو آر ال دی اوس چې ما تاسو بره وی ما تاسو دغه یو آر ال ځای او خپل پروډکټ په لیست کوئ ته اوس په کینیډا کې څه شی خرڅې کنه ته بس سرچ کې وای چې amazon.ca صحیح ده کینیډا دغه شانتي په میکسیکو دی دا بیا برازیل دی بیا په یورپ کې یو کې دی بیا په ډي ای دی بیا فرانس دی بیا ایټلی دی بیا دغه بل یو ای اس دی ډیر شي دي دا خو صرف ما تاسو د ایگزامپل لپاره راغستې دي بیا په ایشیا کې د دې سره جاپان دی بیا پکې دغه سین دی چاینا او غیره بیا انډیا دا بیا داسې نور دغه ای یو پکې راغلی دی چې دا کم لپاره یوز شوی دی پاکستان لپاره وکي پی کې یوز شوی صحیح ده په میډل ایست کې څوک دي یو ای ای دی او سعودي عربیا دی او ډیر شي نورم دی په ترکی دی پکې په میډل ایست کې صحیح ده نو دا د دیو مارکیټ سټورز چې په کم ځای کې دي د امیزان والا دا به تاسو اوس پیژندلی اوس تاسو کلیر شو هغه یو آر ال والا خبره یعنی تاسو دې په تھرو خپل اکاونټ جوړول شي صحیح ده we will hunt product according to it and we will list that there دا خبره ما تاسو وکړه مخکې چې تاسو پروډکټ د دې یو آر ال متعلق د دې کنټري متعلق ګورئ او بیا به الته خرڅوي یعنی irrelevant شیزونه به نه خرڅوي یعنی تاسو چې اوس د کمپیوټر مارکیټ یو تاسو په هغه کې الته څه خرڅوي د کمپیوټر په مارکیټ کې تاسو چرګان خرڅوي نو بیا هغه نه خرڅیږي کنه نو دغه شان دی تاسو په ریلیونټ شیز کې خرڅوي صحیح ده ملک ته وګورئ ولته هغه څه خرڅوي نیکسٹ اوکے اوس نیکسٹ څه دی how to sell on Amazon چې دا ارسه موږ زده کړو موږ به نیکسټ څه ته مو کېږو چې موږ په امیزان اوس خرڅ به څنګه کوو په امیزان نو دیو دوه طریقې دي د امیزان د خرڅ صحیح ده د امیزان د خرڅ دوه طریقې دي هغه څه دي اولنۍ دی اف بی ام او دویمې دی اف بی ای اوس اف بی ام او اف بی ای څه ته وایي what is FBM FBM mean is fulfilled by merchants okay confuse کېږئ به نو دا زه explain کوم مخکې and FBA mean fulfilled by Amazon okay یعنی دوه طریقې دي د خرڅولو په امیزان یو د FBM یو د FBA fulfilled by merchants and fulfilled by Amazon اوس دا زه explain کوم چې څه دي ګوره د FBA موټو سره هغه وایي you sell it we shipped it یعنی تاسو خرڅوي او موږ به درله وړو امیزان والا دا خبره کوي ټول نه بیسټ دا دی ښه FBA ګورئ it is very good service of Amazon دی چې دی کنه دا د امیزان یو ډیر ښه سرویس دی صحیح ده تاسو چې کله هم کار کوئ په دې کوئ په دې به تاسو څه کوئ تاسو به خپل یو سیلر اکاونټ جوړ کړئ صحیح ده خپل پروډکټ به لیست کړئ صحیح ده چې پروډکټ لیست کړل you will send your inventory to Amazon warehouse in bulk یعنی تاسو اوس په هغې باندې څه خرڅوئ فار ایگزامپل ګړۍ پې خرڅوئ واچز پې خرڅوئ نو تاسو به څه وکړئ خپلې ګړۍ به ولګوئ سیلر اکاونټ په دغه کې یعنی تاسو په امریکا کې خرڅوئ یا څه کې خرڅوئ چې امریکا کې خرڅوئ amazon.com ته ولاړ شئ یا یو کې amazon.uk ته ولاړ شئ هلته کې به خپل پروډکټ ګړۍ ولګوئ بیا به خپل انوینټري تاسو 10,000 ګړۍ دي سره هغه غونډې ګړۍ به جاز ته وخېجوئ او هغه به ویسئ هلته به ستاسو یو ویرهاوس د امیزان والا په هغې کې به یې کېدی ټولې صحیح ده چې څنګه دا ګړۍ هغو ته ورسي که نه چې دا ګړۍ څنګه هغو ته ورسي هغو به ستاسو پروډکټ لایف کې وایي به چې ستاسو ګړۍ راورسي تاسو چې کم تصویران ورکړل دي بلکل هغه شانتې دي اوس خپلې خرڅوئ موږ به یې لیږو صحیح ده دیټس اټ ناو ایوریثینګ ویل ډو امیزان نور به بیا ستاسو څه کار نه صرف به تاسو اډرونه اخلئ هغه اډر به تاسو د امیزان ویر هاوس ته لیږئ تاسو به خبر هم نه او هغه اډر به هغه کسټمر ته رسولی صحیح ده یعنی دا په اف بی ای کې دا دي fulfilled by Amazon تاسو له غونډ کار کوي صرف تاسو ځان غاګ ګورئ صحیح ده یعنی چې تاسو څه خرڅ کوئ که نه په ګاډۍ لګول چې تاسو څه خرڅ کوئ بیا وله تیلۍ ته مه ولئ تیلۍ ته به امیزان ولي او کور ته به وله رسئ چې دا والئ صحیح ده دغه اگزامپل دی نو اف بی ای د ټولو نه ښه سرویس دی د امیزان اف بی ایم بالکل د دې نه ریویلنټ یعنی د دې نه ریویلنټ ورسره دی نو مطلب د دې نه خلاف دی څنګه you will do everything by yourself یعنی ته به هر څه په خپله کې هم به اکاونټ جوړ کې هم به پروډکټ لیست کې هم به دا چې تاله بیا دا ګاک راشي که نه نو دغه نه دی راګاک دله به دا سامان ته کور ته رسوي واپس او بیا به ترې خپلې پیسې واپس رالی او راځي به په اف بی ای کې داسې نه دی په اف بی ای کې خو به تاله سامان امیزان والا ورسوي پیسې به دلته هم هغو راولي او مطلب ته به صرف سامان خرڅوي او په اف بی ایم کې به ته خپل غونډ سامان په خپله خرڅوي سیلر اکاونټ به ستا پروډکټ به ته خرڅوي کورونو ته به یې ته رسوي واپس به دې پیسې ته رالي صحیح ده
یعنی ټول ذمہواري به ستا په سر وي په اف بي ام کې. نو امید